نن پر پاک افغان سرحدي پوله باندې د افغان چارواکو او د پاکستاني چارواکو د لمابینز سیم خردار باندې جګړه وسوه، چې د دواړو لخوا څخه د فایرنګ تبادله وسول او افغان چارواکو لخوا څخه پر سیویلن آبادي چې په هغه کې رحمان کهول روډ، اډا کهول او ګودامو باندې موټر ګولې راوغورځولې. په دغه نتیجه کې تقریبا 14 کسانان چې کوم شاریان و هغه ژوبل سوي او کس په حق ورسېدی. خو پاک افغان سرحدي پوله باب دوستي ګیر د هر قسم تګ را تګ دپاره خلاص و، خو یو کس کوم د افغانستان څخه چمن ته را روان و هغه د جنګ په اړه داسې وویل: بډر خو زه اوس راغلم، اوس مړه ته لګیا و، کار مې کاوه، را روان و، ټکان شروع شو، اخر کې ګډ خلک به سره ځغستله، را روان و په بارډر کې ولام دا مدربۍ شروع شول. یو د ګولۍ د اثر نه رامعلومېږي چې د کومې خوا راړی، ګرد مسلمانان یې تباه کړل. د افغان چارواکو لخوا څخه پر چمن باندې د موټر ګولې راغورځولو باندې په چمن شاریانو کې خوف حیراز پیلاو شو، او په سرحدي سیمو باندې کوم اوسېدونکي چې وو هغو نقل مکاني شروع کړه. د ذرایع هم دا وینا ده چې پاک پوج په جوابي کاروایۍ کې افغان پولیسو ته هم په زیات نقصان ورساوه. اصغر چکزی، پاک افغان بارډر، چمن.